الحمد لله دا د پنشیر او ساحه چې مجاهدینو سره تر اخره پورې مقاومت وکړو. الحمد لله ډیر مرداران ډیر غنایم دي او ډیر په بد حالات کې دي او الحمد لله او مجاهدین روغ دي، اسلحه غنایم ډیر نیول شوي الحمد لله ثم الحمد لله. نو دا لنجری دي، دا ټانګان دي او دا کوماز دي، هغه چې ګورئ هغه غنایم دي ټول، او هر چیرته غنایمو ټانګانو شیان ډیر دي الحمدلله. او هغه اسیران دي، هغه اسیران دي او دا غنایم دي الحمدلله چې مجاهدینو په ډیر جګ مرار سره ونیو الحمدلله ثم الحمدلله. هغه غنایم دي دا ټول غنایم دي. الحمدلله دا ټول ډیپوګانی دي چې د مجاهدینو لاسته ورغلل. اوهو الحمدلله هغه ټانګان دي، کوماز موټرې دي، غزالي ورور دا کومه ساحه ده؟ دا چې د پنشیر ولایت نه وروسته دخنجر ولسوالۍ د حسیاول د پنشیر پنشیر ولایت فتحه شو. دا باغیان ختلي غرو ته مجاهدین ته کمین ورکړه، بعضې ملګري شهیدان وکړه، دلته همسل یو نیسل پورې کسان ملګرو ونیول، سوي ویشت مرداران دي. دغه موټر چې تاسو ولیدل ټول ته غنیمت نیولې دي. هغه شانزه هغه جیک غزالي صاحب دغه ده شاجور دا ډېر ملګري ته ژوندي نیولې دي. قاری صاحب نه قاری صاحب مبارک.